کوردستانیو کې د ننګرهار ولایت امنیتی موظفینو د یو مقدار نشه توکو او د بیلابیلو جرمونو په تور یې نه تنو د نیولو خبر ورکړ. د امنی قومندانۍ څخه په یوه رالیږل شوي خبر پاڼه کې ویل شوي دي چې د خوږیاڼو ولسوالۍ امنیتي موظفینو د کږې په ساحه کې 550 ګرامه خام چرس د دوو تنو سره نیولي چې قضیه یې د جنایي جرمونو سره د مبارزې په مدیریت کې د غور لاندې ده. خبر پاڼه زیاتوي چې د بیسودو ولسوالۍ امنیتي موظفینو او د جنایي جرمونو سره د مبارزې مدیریت کارکوونکو د نرماسۍ په سیمه کې شپږ تنه د یو کس د قتل په تور نیولي چې قضیه یې د څېړنې لاندې ده. د یو بل خبر له مخې د امنیې قومندانۍ موظفینو د یو ګډ پلان له مخې د جلال آباد ښار په بیلابیلو ساحو کې 15 ارادې هغه موټرې چې تورې شیشې یې درلودې سپینې کړې دي او هم یې د قانون څخه سرغړوونکي یو شمېر کسان نقدي جریمه کړي دي. د یادولو وړ ده چې د ننګرهار ولایت د والي په هدایت او د امنیې قومندان په لارښوونه د ګډو امنیتي موظفینو لخوا د ګوشتې ولسوالۍ د شینلي په سیمه کې یو نیم جریب ځمکه چې په کوکنارو کرل شوې وه اړول شوې ده.